बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यो ځل بیا تاسو په خپل چینل کې هرکلی وي لطیف زوالوجست کې نن زموږ د ډسکشن ټاپک چې کوم دی زموږ د فرست ایئر د بایولوژي نه زموږ فرست چپټر دی. نو زموږ فرست ټاپک او فرست چپټر چې موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه سٹارټ نو زموږ لورنی چپټر په فرست ایئر بایولوژي کې دی سیل سټرکچر اینڈ فنکشن. نو موږ ګورو چې دا سیل د دې دا سټرکچر څنګه دی اینڈ فنکشن څنګه دی. نو دا موږ نن په خپل لیکچر کې وایو. نو زه خپل ټاپک درته موږ ګورو چې سیل دی څه کې سیل چې کوم دی دا زموږ سره ډیرایوډ شوی دی د لیټن ورډ نه او cell is derived from the Latin word cellula which means chamber. دا سیل چې کوم دی زموږ سره ډیرایوډ شوی دی د لیټن ورډ نه او د دې معنی دا ده چې په دې سیل کې به زموږ سره څه شي سمال چیمبر به وړ وړ خانې به پکې زموږ سره بیا زموږ سره د ډیفینیشن د سره راغی زموږ سره چې سیل زموږ سره چې کوم دی سیل دا سیل چې کوم دی دا زموږ سره ډیفینیشن دا سره راغی چې سیل از د بیسیک یونټ اف د لایف د زندګۍ چې کومه بنیادی اکایي ده هغه ته موږ څه شوی خلیه ورته ویلی شو. نو دا زموږ سره د سیل ډیفینیشن راغی. بل ډیفینیشن یې زموږ سره دا دی چې سیل از د بیسیک سټرکچر اینڈ فنکشن یونټ. سیل چې کوم دی زموږ سره بیسیک سټرکچر او فنکشن یونټ دی. خو زموږ سره چې کوم شارټ ډیفینیشن دی تاسو ته ډېر هیلپفل دی په ایگزام کې په کمپټیټیو ایگزام کې. نو هغه د ډیفینیشن دا دی چې سیل از د بیسیک یونټ اف د لایف. سیل چې کوم دی زموږ سره د زندګۍ یو بنیادی اکایي ده نو دې ته سیل ویلی شي خلیه ورته ویلی شي. بیا زموږ سره ډسکوري چا کړوه سیل واز د فرست ټایم ډسکور بای رابرټ هوک ان 1665. سیل چې کوم دی زموږ سره په فرست ټایم باندې ډسکور کړی رابرټ هوک په 1665 کې. په 1665 کې رابرټ هوک از a thin section in dead plant material he observed under the cell made microscope crack was composed of honeycomb like compartment. اگر دا خبره وکړه چې دا سیل خپل ایکسپریمنټ کول نو هغه څه وکړو رابرټ هوک یو دغه راواغېسته د اوک پلانټ اوک مونږ چې ورته بند یا سیړی وایو د هغه یو ډېډ پارټ یې راواغېسته او هغه یې داسې په چاقو شانې وتوږو نو هغه یې داسې ټینشن داسې پتله غونډه کېږو او هغه د خپل هغه چې کوم مایکروسکوپ جوړ کړی و د هغه لاندې هغه کېښوده او په هغه باندې ایکسپریمنټ کول نو هغه دا ابزرو کړو چې په دې سیل کې زموږ سره څه شی دي کمپارټمنټ دي لکه څنګه چې په د هانی بي دا کوم د شات د مچۍ چې دی د چت چې څنګه دی دغه شان دي کمپارټمنټ دي زموږ سره په سیل کې لکه just like this دې سټرکچر ته وګورئ نو هغه دا خبره وکړه رابرټ هوک په 1665 کې چې په دې سیل کې دغه شان دي څه شی دي کمپارټمنټ دي زموږ سره پکې کراکس دي خالي ځایان دي پکې. بیا زموږ سره څه چلو شو سیل تیوري زموږ سره چا پیش کړو سیل تیوري چې کومه ده دا زموږ سره ټو ساينټیسټو پیش کړی و. دا زموږ سره دوه یو جرمن زوالوجیست او بل جرمن بوټانیست. نو جرمن بوټانیست چې کوم دی زموږ سره جرمن میتھس شیلډن جرمن بوټانیست دی په 1818 کې په 1838 کې دا خبره کړې وه چې دا سیل چې کوم دی دا پلانټ چې کوم دی دا د څه شي نه جوړ دی دا د سیل نه جوړ دی. نو دې دا خبره کړې وه په 1838 کې میتھس شیلډن دا خبره کړې وه. بعض پروناونسیشن داسې هم راځي میتھس سکلیډن ورته هم خلک وایي خو میتھس شیلډن زموږ سره بیا دا خبره وکړه چې دا پلانټ چې کوم دی دا زموږ سره دا د سیل نه جوړ دی. بیا زموږ سره تاوډر شوان د دې څه په دې خبره باندې اتفاق وکړو د تاوډر شوان از ا جرمن زوالوجیست all animal are made of seal. هغه هم دا خبره وکړه چې دا ټول انیمل چې کوم دي دا د څه شي نه جوړ دي د سیل نه جوړ دي. نو دې دوانو میتھس شیلډن او تاوډر شوان زموږ سره چا څه وکړه زموږ سره سیل تیوري پیش کړه.